بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ګرانو لیدونکو زده کوونکو څنګه یاست؟ خدای دې وکړي چې جوړ روغ اوسئ. ستاسو روغتیا او سوکالۍ زموږ یوازینۍ هیله ده. دا دی بیا هم زه ستاسې په چوپړ کې حاضر یم د 11 ټولګي 9 لوست غواړم تاسو ته تشریح کړم. په دې لوست کې موږ د ضعیفه تیزابونو جلا کیدل یا ټوټه کیدلو په اړه خبرې کوو. نو په دې درس په پای کې ستاسو نه مو هیله دا ده چې تاسې د ضعیفو تیزابونو جلا کیدلو په اړه هر اړخیزه معلومات چې زه تاسو ته وایم هغه تاسې زده کړئ او وکولی شئ. ځینې مثالونه چې زه کاروم هغه مثالونه تاسو هم کار وکړئ او ځینې وخت کې قیمتونه هم تغییر ورکوي یا معادله تغییر ورکوي، تیزاب ته تغییر ورکوي. کولی شئ هغه معادلې په اساسي ډول حل کړئ. هغه مثالونه چې دي نو مخکې دې چې زه د دې درس په اړه خبرې وکړم، موږ په تیر درسونو کې د قوي او ضعیفه القلي په اړه خبرې کړې وې. موږ قوي القلي هغه القلیو ته ویلي وو چې په اوبلن محلول کې په پوره ډول تفکیک کیږي یا ټوټه کیږي یا تجزیه کیږي یا آیونایز کیږي. همدارنګه ضعیف القلي هغه القلیان دي چې د هغوی ټوټه کیدل په اوبلن محلول کې لږ اندازه کم وي، نو د هغوی هغه د ټوټه کیدو قیمت هم کم وي نسبت د قوي القلیو. همدارنګه موږ د قوي تیزابونو او ضعیفه تیزابونو په اړه خبرې کړې وې. قوي تیزابونه هم هغه تیزابونه دي چې په اوبلن محلول کې په پوره ډول آیونایز کیږي یا ټوټه کیږي، او ضعیفه تیزابونه هغه تیزابونه دي چې په پوره ډول نه تجزیه کیږي. موږ په تیر درس کې تاسو ته کورنۍ دنده هم درکړې وه. خدای دې وکړي چې هغه کورنۍ دنده مو هم حل کړې وي. دا دی راځو نننی درس ته چې د دې درس عنوان دی د ضعیفو تیزابونو جلا کیدل. تاسې پوهېږئ چې ضعیف تیزابونه په اوبلن محلول کې په لږه کچه ټوټه کیږي، او ستاسې کتاب کې یو مثال راوستی دی که چیرې اچ ای چې یو تیزاب دی دی که چیرې د اوبلن محلول کې سره یو ځای شي نو د ټوټه کیدو څخه یې H3O او همدارنګه A منفي آیون ته ټوټه کیږي. او یا په ساده ډول هم لیکلی دي چې HA په اوبلن محلول کې تجزیه کیږي د هایدروجن مثبت آیون همدارنګه د A منفي آیون. که چیرې زه دې دواړو ته د تعادل ثابت ولیکم نو د تعادل ثابت تاسو ته معلوم دی چې په تیزابونو کې د Ka په نام یادیږي یا Ka اسید مساوي کیږي. د لومړنۍ معادلې تعادل به زه ولیکم چې د هایدرونیم آیون دی همدارنګه د A آیون او HA. اوبه په مخرج کې نه لیکل کیږي ځکه د اوبو د تجزیې یا ټوټه کیدو فیصدي ډیره اندکه یا کمه ده. د دې لپاره هم موږ د ټوټه کیدو یا د تعادل ثابت ولیکو. نو د هایدروجن آیون همدارنګه د A آیون چې په مخرج کې د تیزاب غلظت لیکل کیږي. یعنی موږ د ضعیفو تیزابونو د ټوټه کیدو لپاره د دغه د Ka ثابت پیدا کولو لپاره د دغه طریقې څخه ګټه اخلو. که چیرې موږ یو تیزاب په نظر کې ونیسو چې ټوټه کیږي، مثال بیا هم کار وکړو. ستاسې کتاب کې یو مثال راغلی دی، تاسې کولی شئ چې خپل کتابونو ته مراجعه وکړئ. یو مثال دی نو د دې د محاسبې لپاره موږ لومړی د فارمیک اسید هغه معادله لیکو چې تاسو پوهېږئ COOH دی په اوبلن محلول کې ټوټه کیږي د هایدروجن مثبت آیون همدارنګه د فارمیت هغه آیون.
که چیرې دغې معادلې ته زه د تعادل ثابت ولیکم، خو مخکې دې چې د تعادل ثابت ولیکم نو زه غواړم هغه غلظتونه چې موږ ته راکړي دي، لومړی غلظت وروسته چې تغییر راځي او همدارنګه په تعادلي حالت کې دوی هغه قیمتونه زه دلته ولیکم. تاسې مثال کې ولیدل چې د 0.1 مولره فارمیک اسید د ټوټه کېدو څخه د نه آیناز کېدونکي ذراتو مقدار موږ معلوم کړو، نو کولی شو چې دلته ولیکو یعنې لومړنی غلظت د دې لپاره 0.1 مولر وه، نو تر اوسه چې تجزیه شروع شوې نه دی، آیناز شوي نه دي، د دوی قیمت 0 دی. د بدلون څخه وروسته کوم تغییر چې راځي وایي چې 0.1 مول څخه کمیږي دې طرف ته راځي. نو دغه کمیدل چې کله وایو نو علامه منفي کېږي د تیزاب د غلظت لپاره، یعنی د ایکس په اندازه کمیږي، د هایدروجن د ایون مقدار د ایکس په اندازه زیاتېږي، همدارنګه د دې ایون لپاره هم د ایکس په اندازه اضافه کېږي. د تعادل په حالت کې هم د دوی دغه کوم غلظت چې دی 0.1 منفي ایکس، همدارنګه مثبت ایکس او مثبت ایکس، یعنی د دې غلظت څخه کمیږي د ایکس په اندازه، همدارنګه د هایدروجن د ایون لپاره د ایکس په اندازه اضافه کېږي. نو مخکې موږ باید دلته د ایکس قیمت معلوم کړو، نو د پورته معادلې لپاره موږ د تعادل حالت یا د که ای قیمت لیکو. که ای مساوي کېږي دلته تاسې ګورئ د هایدروجن ایون، همدارنګه د فارمیک ایون او فارمیک اسید غلظت چې HCOOH دی. ځینې وخت دلته رابطه هم ورکوي، ځینې وخت یې نه ورکوي. په کتاب کې تاسې د فارمیک اسید د ټوټه کېدو یا د که ای قیمت ورکړل شوی دی کتاب کې چې 1.9 ضرب لس په توان د منفي 4 دی. د دغه قیمتونه په کتاب کې یو جدول دی، که ای قیمت 1.9 ضرب لس په توان د منفي 4 دی. نو که چیرې د دغو فرمولونو په ځای د دوی دغه ضریبونه ولیکو چې که ای مساوي کېږي د هایدروجن غلظت معلوم نه دی، نو په ایکس ښودل کېږي، همدارنګه د بل ایون هم په ایکس ښودل کېږي، او لاندې د فارمیک اسید کوم قیمت چې موږ ته راکړل شوی 0.1 منفي ایکس په اندازه چې د دغه قیمت چې کتاب کې موږ ته راکړل شوی 1.9 ضرب لس په توان د منفي 4. که چیرې موږ دغه دواړه ضرب کو، د که ای قیمت مساوي کېږي ایکس ضرب د ایکس مربع کېږي، مخرج کې 0.1 منفي ایکس مساوي کېږي د 1.9 ضرب د لس په توان د منفي 4 سره. که چیرې موږ دغه قیمت طرفین وسطین کړو نو لرو چې ایکس مربع مساوي کېږي، که چیرې 0.1 ضرب دغه قیمت کوم نو 1.9 ضرب د لس په توان د منفي 15 کېږي، همدارنګه ایکس ضرب د دې کې شي 1.9 ضرب د لس په توان د منفي 4 ایکس کېږي. نو دلته زه غواړم چې دغه مجهول یو طرف ته راولم او معلوم بل طرف ته. ایکس مربع هم مجهول دی، 1.9 ضرب د لس په توان د منفي 4 ایکس هم مجهول دی. د یو طرف ته مساوات راولم او هغه بل طرف د مساوات. نو لیکلی شو، دلته لیکمه
چې اکس مربع دغه علامه منفي ده، کله چې مساوي نه دي ښه راشي جمع کېږي 1.9 ضرب د 10 په توان ده منفي 4 اکسه مساوي کېږي وبخئ دغه مثبت ده، دلته لیکو چې منفي 1.9 ضرب د 10 په توان د منفي 15. نو دا ټول مساوي کېږي د صفر سره. دا یو معادله شوه دوه مجهوله چې د محمد بن موسی فرمول باندې حل کېږي. زه نه غواړم چې دغه معادله حل کړم، نو موږ ته که چیرې دغه فیصدي د دغه تیزاب یعنی یو اصل دی، که چیرې دغه د آیونایز کېدلو فیصدي د 15% نه کمه وي، نو د هغه د ایکس مقدار نه چې دغه قیمت دی صرف نظر کېږي. او که چیرې د 15 نه زیات وي نو هغه په معادله کې ضرب کېږي. زه دغه معادله لاسته راغله، دا معادله نه حل کوم او د دغه ایکس څخه صرف نظر کوم، حل کوم یې انشاءالله زموږ معادله به په سمه توګه حل شي. یعنی دغه قیمت زه بیرته لیکم چې ایکس مربع پر 0.1 مساوي د 1.9 ضرب د 10 په توان د منفي 4 سره. کله چې دا طرفین واسطین شي نو ایکس مساوي کېږي د 1.9 ضرب د 10 په توان د منفي 15 سره. دا زه لیکلی شم که چیرې دغه یو خانه اشاري دلته راولم نو په توان کې یو اضافه کېږي، نو لیکلی شو چې ایکس مربع مساوي کېږي د 18 ضرب د 10 په توان د منفي 6. دلته دواړه طرف جذر مربع لیکو. کله چې جذر مو ونیوه مربع د جذر سره خلاصیږي، د ده قیمت راځي یعنی ایکس مساوي کېږي، مربع خلاصه شوه، ایکس مساوي کېږي 18 دی، نو د 18 هغه جذر 14 جذر چې دی 4 دی، نو 18 جذر 4.1 ضرب د 10 په توان د منفي 3 کېږي، د شپږو جذر 3 په جذر باندې راځي. یعنی دلته د ایکس قیمت یا د ټکېدو قیمت 4.1 شو. نو دلته موږ لیکلی شو چې د هایدروجن د آیون غلظت 4.1 ضرب د 10 په توان د منفي 3 لاسته راغی. نو که چیرې موږ د دوی د ټوټه کېدو فیصدي محاسبه کړو چې هغه وروستنی درس دی، موږ هغه د لاسته راغلی غلظت د هایدروجن همدارنګه د محلول لومړنی غلظت ضرب د 100 کو، موږ ته هغه فیصدي راځي. که چیرې مثلا الفا فیصد باندې وښیو مساوي کېږي د هایدروجن د آیونو غلظت چې موږ لاسته راوړه 4.1 ضرب د 10 په توان د منفي 3 دی، او د فارمیک اسید یا د تیزاب لومړنی غلظت چې دی 0.1 دی. دا که ضرب د 100 کو نو موږ ته هغه فیصدي ښیي چې هغه فیصدي د 15 نه کمه راځي. یعنی دغه مقدار چې موږ محاسبه کوو 0.004 راځي. همدارنګه کوم قیمت چې موږ لاسته راوړی، یعنی دغه قیمت په دې شکل باندې هم موږ لیکلی شو. یعنی لیکو چې وښئ 0.004 دغه توان رفع کېږي، دا تقسیم په 0.1 کو ضرب د 100 کو، د دې هغه قیمت چې لاسته راځي نو هغه به د 15 نه کم وي. یعنی دغه صورت تقسیم په مخرج ضرب د 100 کو 4.1 قیمت راځي، یعنی د 15 څخه کم دی. موږ یو اصل ویلی وو که چیرې د ټوټه کېدو یا که ای قیمت یا د فیصدي
د آیونایزیشن سلنه د 15 نه کم وه، نو د هغه غلظت څخه صرف نظر کوو، او که چیرې د 15 نه زیاته وه نو هغه غلظت بیا محاسبه کوو، چې موږ دلته محاسبه کړه 4.1 راځي، یعنی د 15 څخه یو کم دی، نو د دغې معادلې کې چې موږ لاسته راوړلې د ایکس قیمت څخه صرف نظر کوو، چې موږ ته د ایکس قیمت یا لاسته راغی، همدارنګه د هایدروجن د آیونو هغه مقدار، یعنی د ټوټه کېدو د فارمیک اسید کې چې کوم ذرات ټوټه شوي نه وو، یعنی هایدروجن 4.1 ضرب د 10 په توان منفي 3 لاسته راغی. په دې درس کې موږ د ضعیفو تیزابونو جلا کېدلو په اړه خبرې وکړې. موږ ویلي وو چې ضعیفه تیزابونه هغه تیزابونه دي چې په اوبلن محلول کې په کمه اندازه یا په لږ اندازه تجزیه کیږي، د پروتون تولیدوي، همدارنګه د هغوی آیونایزیشن قیمت هم کوچنی وي. هغه آیوني یعنی هغه تیزابونه ضعیفه دي چې د آیونایزیشن قیمت هم کم وي او په اوبلن محلول کې لږ اندازه تجزیه کیږي. د مثال په ډول چې موږ فارمیک اسید په نظر کې ونیوه، ستاسې کتاب کې هم مثال دی، د ده هغه لومړنی غلظت 0.1 مول وه، د بدلون په وخت کې یعنی د 0.1 څخه کمیده، د ایکس په اندازه چې د ایکس مقدار موږ نه درلوده، وروسته محاسبه که د ایکس قیمت مو پیدا کړ 4.1 ضرب د 10 په توان منفي 3، او د تعادل په حالت کې هم تاسې ولیدل چې 0.1 څخه د ایکس په اندازه کم شه، او د هایدروجن د آیونو غلظت همدارنګه د فارمیک غلظت د مثبت ایکس په اندازه زیاتېده، یعنې د چپ طرف نه کمیده او ښي طرف ته اضافه کېده. او کوم قیمت چې موږ ته راغلی و دا تجربه شوی دی، ثابت دی، او موږ د دغه ثابتو قیمتو څخه ګټه اخلو تر څو د هایدروجن د آیون غلظت همدارنګه د هایدروکسیل د آیونو غلظت محاسبه کړو. تاسې د کورنۍ دندې لپاره د نایترس اسید 0.052 مولره محلول د آیونایز شویو ذراتو قیمت محاسبه کوي. دغه مثال ستاسې کتاب کې شته، تاسې کار وکئ. نو دلته د تاسو نه غوښتل شوي دي چې د محلول پی ایچ محاسبه کوي. موږ دلته په دې مثال کې موږ نه پی ایچ نه و غوښتی، نو د پی ایچ د معلومولو لپاره په تېرو درسونو کې هم تاسو د هغې درسو څخه هم کومک اخیستلی شئ. پی ایچ مساوي کېږي منفي لوګ د آیون د هایدروجن. په دغه فرمول کې لومړی تاسو د هایدروجن د آیونو غلظت محاسبه کوئ، بیا وروسته کله چې مو د هایدروجن د آیونو غلظت محاسبه کړه په دغه فرمول کې واچوئ، هغه سوال به حل شي. نو دا و زموږ نننی درس. تر بیا مو په الله سپارم د خدای.